د ځانه نفرتونه لږ نچوړ که چې راځې د ځانه نفرتونه لږ نچوړ که چې راځې جانانه ما په مینه باندې موړ که چې راځې د ځانه نفرتونه لږ نچوړ که چې راځې جانانه ما په مینه باندې موړ که چې راځې دیدن کې چې مې خوږ زړه ته قرار ورکوی نه شي نو الله خو دې په تندر باندې سوړ که چې راځې د ځانه نفرتونه لږ نچوړ که چې راځې جانانه ما په مینه باندې موړ که چې راځې دیدن کې چې مې خوږ زړه ته قرار ورکوی نه شي الله خو دې په تندر باندې سوړ که چې راځې دغه عزیز لالا یو غزل دی چې نوي شعرونه دي چې څه ویم څه لګیا یم څه دی وګورېږیا یم ویمه شعر وایي چې په زړه کې د وخمونو دا بوتان ولې ساتې په زړه کې د وخمونو دا بوتان ولې ساتې چې زور په ځان کې نه ویني جانان ولې ساتې په زړه کې د وخمونو دا بوتان ولې ساتې چې زور په ځان کې نه ویني جانان ولې ساتې د خپل ساده رخپې ویسته خو کوپر دی دا واوره د خپل ساده رخپې ویسته خو کوپر دی دا واوره چې دنګې تنبې نه ساتي وخان ولې ساتې د خپل ساده رخپې ویسته خو کوپر دی دا واوره چې دنګې تنبې نه ساتي وخان ولې ساتې او دا ته چې د انصاف چغې وخې نو دروغجنه دا ته چې د انصاف چغې وخې نو دروغجنه زمونږ په وسایلو پنجابیان ولې ساتې دا ته چې د انصاف چغې وخې نو دروغجنه زمونږ په وسایلو پنجابیان ولې ساتې او اظهار که راته نه کوي انکار خو راته وکړه اظهار که راته نه کوي انکار خو راته وکړه په یو توکې مې داسې اویزان ولې ساتې اظهار که راته نه کوي انکار خو راته وکړه په یو توکې مې داسې اویزان ولې ساتې او عظمه د دې خلکو نظریې خو داسې نه دي عظمه د دې خلکو نظریې خو داسې نه دي چې ته په محبت باندې ایمان ولې ساتې دغه یو څو شعرونه ویم اخري چې د الله تعالی بیخي ده چې که ستا غرور د خپله بامه نه راغورځېده که ستا غرور د خپله بامه نه راغورځېده زما نه کم په تا پسې دا زړه راغورځېده که ستا غرور د خپله بامه نه راغورځېده زما نه کم په تا پسې دا زړه راغورځېده په خپل ایمان یې ووایه په چا پسې خفه وې په خپل ایمان یې ووایه په چا پسې خفه وې بېګا چې دې په اوښکو کې باڼه راغورځېده په خپل ایمان یې ووایه په چا پسې خفه وې بېګا چې دې په اوښکو کې باڼه راغورځېده او چې تا رانه په تود مازدیګر لار جدا کوله چې تا رانه په تود مازدیګر لار جدا کوله قسم دی چې دا زړه رانه په خوله راغورځېده چې تا رانه په تود مازدیګر لار جدا کوله قسم دی چې دا زړه رانه په خوله راغورځېده او عظمه ته چې داسې د جانان په تماشه وې عظمه ته چې داسې د جانان په تماشه وې توبه چې د جانان د مخ نه سر راغورځېده ډېره مننه